السلام علیکم. قرآن کتن کو زم سے چھاپ دین و زمار طرف نتا استاد من ڈک ٹک سلامونا کتن کو نن پا تحصیل خواد خیل اصالک کلی کی یو افسوسنا کا واقعی مخی طرح گلی دا او زا ضروری گرم چھ پاگ حوال سرا یو سو خبری استاسو پا مخ کے اڑان دیکم کتن کو دغا حادثہ صدارنگی شوی دا دا پولسو دا وینا تر مخا دا عباسین پبلی سکول یو بس چھ پخانے بسو او ڈرائیور هم او یا کلن ڈرائیور آغا ماشومانان رواغستل په دغه بس کې سلویختو نه سیوا ماشومانانو عمرونه د 15 کال نه د 15 کالو پورې دغه ماشومانان چې کله کورونو ته رسولی کیدل نو د اسالی په مقام باندې چې کوم پل دی هغه پل ته چې دا بس رسیدلی دی نو یا بریک فیل شوی دی یا بې قابو شوی دی یا غفلت شوی دی نو دغه بس چې دی دا د پل نه لاندې نالۍ ته غزار شوی دی چې په هغې کې د اتم جماعت یو ماشوم داود خان چې تعلق یې د شین سره هغه وفات شوی دی او د دې نه علاوه څلور دېرش ماشومانان او سټوډنټان هغه زخمیان شوي وو. بیا خوازخیل هسپتال ته یې وړل. د خوازخیل هسپتال نه یې پنځه بیا سیدو شریف هسپتال ته راوړل. په سیدو شریف هسپتال کې چې کومې ماشومانان وې هغې سره زموږ خبرې وشوې او سړی ډېره بلند وه خو د هغې په وړه خوله باندې دا وینا وه چې کله موږ دغه پل ته ورسېدو نو بس لاندې ارتاو شو. حدیث سنگ را غلی دا دا هم پولیس تفتیش کی زکا چی ڈرائیور بچ دے خو پدی آوال سر یو خبر کون چی دا دی واقعی دا رستو سوالونا آغا مخی ترا غلی دی چی آیا دا بس چی ہو دا دوم را زوڑو نو دا بیا ولی چلو لے کی دو بیا چی کم ڈرائیور دے چی دا ہم بر اویا کالا دے نو دا ڈرائیور تا چا اجازت ور کڑے ہو چی دا بس چلی او قطن کو پدی آوال سر با مستاو سر دا خبر ہم شریک کم چی دا نن نتری کالا مخ کے په 14 نومبر 2020 کې په غبین جبه کې حادثه راغلی وه. هغه هم داسې د سکول یو بس و د خیبر پبلک سکول او په هغې حادثه کې څلور ځوانان سټوډنټان هغه په حق رسېدلي وو او په هغې کې څلور دېرش تقریبا هغه هم زخمیان وو. د دغه حادثې نه وروسته انتظامیه په حرکت کې راغلی وه او دی ویلي چې کم کټاره او زاړه بسونه دي دا به بند وي او چې کم د ډېر عمر ډرایوران وي هغې ته به اجازت نه ورکړی کېږي. باقاعدہ میٹنگ شو او باقاعدہ پائے کہ اعلامیہ جاری شو وا نوٹیفیکیشن بگی جاری شو او دا غی نورست پاگی سا عمل درآمد ور شو دغه د انتظامیه یو غفلت او شنن بیا یو واقعیا مخی درالا او پدغه کی یو ماشوم د اتم جماعت اغا په حق رسیدل لري او سلور دیش ماشومانان اغا چې کم دی اغا پکې زخمیان دي. کتون کو فمور پلار باندې د قیامت وختو ځکه چې یو غوغا وا په اسپیټال کې هم په مقبن دي هم او دا غی نورستو بیا شکر دا دی چې زیاتره ماشومانان د هغې چې کوم دی صحت ښه وو نو هغه د هسپتال نه کورونو ته فارغ کړی شوي دي. څلور پنځه ماشومانان هغه په سیدو هسپتال کې هغه داخل دي. کتونکو سوالونه ډیر دي په دې حواله سره. بدقسمتي زمونږ دا ده چې زمونږ ادارې زمونږ انتظامیه هغې یو اډر خو جاری کوي نوټیفیکیشن خو کوي فیصله خو کوي اعلان خو کوي خو بیا په هغې باندې عمل درآمد نه کیږي او دا قسمه واقعات دا قسمه حادثات چې کیږي نو په دې کې زویم چې د دغه انتظامیه او چې څومره هم متعلقه ادارې دي دا غي په دې کې ټیک ټاک شریک دي دا شریک جرم دي ځکه چې دا د غي د غفلت د وجې نه کیږي چې دې سړي ډیوټي کولې د چیک ساتلې په دغه گاډو باندې په دغه ډرایورانو باندې دا قسمه واقعات به مخې ته درکړو. اوس هم کچري مخنیوي ونه شو نو خدای مکا داسې واقعات به نور هم کیږي. زیاتره چې کوم پرایویټ سکولونه دي د هغې سره زاړه بسونه دي پکار دا ده چې د هغې فټنس چیک شي او اول خو دا معلومات وکړی شي چې کوم بس نن د حادثې ښکار شوی دی آیا دې ته فټنس سرټیفیکیټ میلاو شوی وو که میلاو شوی وو ته نو په څه بنیاد ورته میلاو شوی وو. بیا چې کوم اویا کلن ډرایور وو چې دغه ډرایور د وجې نه څلور ماشومانان هغه په 2020 کې هم مړه وو او هغه ته بیا اجازت ورکړی شوی وو او هغه بیا دغه بس ته کینولی شوی وو او یو حادثه بیا مخې ته راغله. زمونږ ایمان زمونږ عقیده ده چې هر څه کوي دا الله کوي یک هېڅ شک نشتي دا د الله له طرفه وي خو غفلت د انسان چې کله غفلت کوي نو هغه چې کوم دی دغه واقعات او دغه حادثات مخې ته راځي. احتیاط پکار دی. احتیاط ونه شو او که بیا هم احتیاط ونه شو نو خدای مکا نور داسې ځوانان او ماشومانان ګلونه به هغه مړاوي شي هغه به ورېږېږي نو پکار دا ده چې انتظامیه نوټس واخلي د داسې قسمه ګاڼو مخنیوی وشي دا قسمه